زموږ په مالت کې وادو شینو ماما د سې دیګونه باندې کړي وو د سې پتیلې باندې کړي وې نما اله او کړي وو د وزله د سې پتاو شو مګاړې مې راتاو کو نما تی ورکو شې وته وای چې لګیرو جی راکې د سره سپېره کال سره بف کړي نما ته مې خورم دغه خبرو کما تی دا کله نه دی سلامت لري خدا الوا اوروجي دا زما د مړیم خوخي دا زما د مړیم خوخي لکه الله تعالی ټول جوړ کړی ملنګ کو نه تاوی غرا تاوی غرا ز الله دې پکې نه مانه چاره نه کړ کنه غیره ته ویني شرمو نه مشرمو یسی د کور ته دا کوم قسم گاوند ته اصل کې دې نه وی گاوند تر اغلیو کنه چانه پیجن تو سکه اصل ځان پوری چې بیا دې واسه میزان خو روزانه به خلک را خطا دي دې اوزه ته زیو چل خیمه ته یو دیک پوخ کو په ټوله ویشا ولې ایتو پته لګی نه وی راغلی ریشا کورد مبارک شه خپل نه دی کرې دی وې مبارک شه خته مو بخښنه مبارک شه خدا کنه او زه مبارک وي اوس ایا امين خو دې ته ویډیو کال کړو کنه نو روان ما ال ماشاء الله خ ټیک ټاک میسج یو کړل کنه لکه خ خرچنه په کنه ماته وی وی الله ته دا خپل کنه ماته پر دې کور دی وی الله دې کې داستا شي کنه نه مې په هوا کې بس ما کې بالکل نه کو بستا دې کنه چې تیر اینڈ اور کې ته جون بګي کې خو استاد کم هو کس بالا ما دې کراغه او کرایې سی وا بس پروردگار دې ته کنه سکه شنو ما با دې نه کوم خرچي شروع کړی دې نه نه کنه اګه رزوس ماته سوق لګي په جنګلي ماته ته چې دی وای نو بر خرچي دا خپل نه مې نه مې کوتا ته سبا غي وي چې دا خالی کا مې زه بوله دا سر مات کم مې ما په ځان نظاره شنه کړو نظاره چې چې نه خبردار ګور دې ته نو چې اكو روزګار کدا دې په نوم کا لانجه به خد بشي ام ستا په نوم به کی نه نه را نه نه دا څه خلک شته دا څه خلک شته چې د زمينه صفه خلک کم شته چې ستا خلک کم شته خور بدته وي لور بدته وي انا داسې چې څنګه زکه ده ته یا خلکو واپس راشي زیلا خوند له ورونو لا راشي صرف دا کوي ورور مې چې ما سره میچنګ کړی او دا جوړونو درد د پارس سندر او شنو ما دا جوړونو درد پچا راغی دا اور څه چې ما دا سندر دا کوم سندر دا سوې مستګن دا د سندر وي الله دې نه کی پات نه چمکیلا جوړ شو زوغه د خبرم نه ما ته وای دا سی کوم د درد چې دا جوړونو درد دا صرف پرسټامول راځه لکه خسته سندر وای